شاید شیخ ساده کم است دست بلند درسته باید آقا صاحب خدا دې پر دای سبابو خوند اخیستی دي دونه شان دي چې ورته مې کته موړ شولم آقا صاحب بس دغه بیا څنګه ایکسرسایز یاداس نوم نه اوس راغلي ته بل اخوا ته مایه یو کسل اوهو سلاتې وګوره دې واده به ګرده سلاته ملاته ده خورا غټه کیسه ده دونه شان دي چې ورته مې کته موړ شولم محترمه جواب بیا شاب باراس خپل طبيعت نه ما څه وایي ګراو فهمه چیش تر واخلم د میوې ته چې ګورم څونه خوند راکوي ډېر خوند راکوي تیاره باربیکیو جوړیږي او د باندې ماحول موسم کې موجود A few moments later. ډوډۍ وخوړل شوه ومل د څنګه ډوډۍ او داسې خوند یې وکړي اوس د ده شوق بیا شروع شو رقم رقم وریجې وې رقم رقم کبابونه مایونه که مایان وو 200 کیسې وې نو اوس به بیا د ده شوق دی او ګوړی کښېنو چای پرتې دي نو ډوډۍ موډۍ سره ټوله وسترګې دې تورې کړل جوګه شامایدا میدان میدان راځه او شابهړې وډم پسند راو او شندل رنگ دې دلدا سي ورکه مینا شامایدا میدان میدان راځه او شابهړې وډم پسند راو
शिरीवलाल नसे एवढे ډېر ښه مست جاپاني شروع کړي یو مست جاپاني یو مست جاپاني د ځوانانو لپاره جاپانیان دی راسي جاپانیان دی راسي
वो फरमाइश पे दोस्तों मक्स दो संदर नूरवाई बे प्रोग्राम पे खैर मैसेज यो हिंदी संदर वाई में यो बल दो संदर दादा वाई प्रोग्राम बखलास हो मैं निकला ओ कट लेके और रस्ते पर वो सड़क में एक मोड़ आया मैं उस दिल छोड़ आया
دوستانو وخت ډېر کم دی صرف یو دوه درې دقیقې دي موږ باید پنځه کړو د کاکا د واده په باره کې یو شعر لیکلی څه شو هغه ده ډېر ښایسته شعر یې لیکلی ځوانانو نه هیله کېږي چې دې ته غوږ شئ د عزت جان د واده په باره کې شعر یې لیکلی ښایسته شعر دی څه دوستان هم پکې یاد شوي دي دا سندره به د مبارکۍ سندره ده د عزت جان د واده په خاطر دا به ووایو او بعد د هغې نه به شپه جوړه کړو ټول به خپل کورو ته ځو پهلوانه لږ قدمونه دې ورو ښکلی واده د عزت جان کوي خوند او په دې محفل کې افغانان کوي خوند ښکلی واده د عزت جان کوي خوند او په دې محفل کې د ځوانان کوي خوند یو حیا جان بل وای جان کوي خوند یو وای جان بل حیا جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي ښکلی واده د عزت جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي په دې محفل کې د دوستان کوي خوند دا خلیل جان او محب جان کوي خوند یو خلیل جان او محب جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي خوند ښکلی واده د عزت جان کوي خوند په دې محفل کې ځوانان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي خوند تبلیغ سره فایده ودا احسان جان او هم جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي خوند دا احسان جان او هم جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي خوند ښکلی واده د عزت جان کوي خوند په دې محفل کې یو خانان کوي خوند په دې محفل کې
ډیره زیاته مننه دوستانو کور مو ودان سلامت اوسئ ستاسو سره واقعیت یوه ښایسته شپه یوه یادګاري شپه وه موږ د زړه په مینه پروګرام وکړو الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شوی وي په اخره کې خادي مو ډېر ډېر مبارک هره شپه مو د خادیانو شپه وي ورځ مو د بارات وي خدای مو همیشه خوشحاله لره لندن کې هر د ځمکې په هر ګوټ کې چې افغانان دي الله تعالی دې همیشه خوشحاله او سوکاله لري خادي مو ډېر ډېر مبارک آباد اوسئ ډېره مننه ستاسو د مینې نه کور مو ودان سلام علیکم ښه شپه ولرئ ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه ډېره مننه د ختم شو د خیر خوند یې وکړي څنګه و شیخه واده ساعت دې تېر څه شوق سم و خوراک څنګه و آی های های سره کوم رقم شام پراته وه هغه ورځ هم ښه وه خو نن بیا جلا په خوراک کې مو څه چم وکړي څنګه چم نه دی لرې دی سم دی ښه چم په دا وکړي وروره ډېر بد چم وکړي وروره څه وکړه کیسه وکړه چیر روان وي ته جبې چې وکړله ما وویل کباب راواخلي خپله مو مال مو خپل ځان ته شی راواخیستی مال بابا اوس به نو ډاګر شان سره تقسیم شان بیخي ډېر وه مخ ته دې ښه یو کوچنی انټرویو یو کوچنی انټرویو څنګه واده و د خیره سره ماشاءالله بس الله پاک چې عزت جان نور ته خوشحاله ژوند ورکړي الله پاک چې زموږ ټول انډیوالانو دوستانو ګور ته راغسه د خوشحالي ورځ را په نصیب امین زموږ د خپل نصیب شوی ده بیا غواړې که څنګه که هر وخت د خوشحالي امر یې غواړو یا معنا دې شته چې زوم سه معنا دا نه چې معنا ده دې دوه ماري ولاکه ته معلومه ده چې ته مې غواړې په دا ویډیو کې ټربل کې راځي سه خوشحاله واده مخته مو ښه واده ختم سو نو بالا زوخ سره کورو ته اخري یو شی به در ښکاره کړم اسد بای خو نوم نوی موټر رانیولی دی ماشاءالله را میدان ته که اسد بای طریقه ده نه معلومیږي راز وګوره د دې مرسیډیز چسکې وګورئ واه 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 ماشاءالله ماشاءالله دا نو ما د ورځ سم ولاګ پر جوړ کړم ګرده درته تفصیل کوم اوس دا سرسرکي وګورئ څونه خوندور موټر دی دې باندې بیا زه سم ولاګ درته جوړوم نو دا د واده ولاګ امید کوم چې خوښ شوی به مې وینو بیا په بل وکړي